ستړی شوم یاره چرته لرې ځمه ستاسو د ښاره چرته لرې ځمه اوس د انسان د نومه هم یریږم پروردګاره چرته لرې ځمه او په کومه لاره چې سفر ختمیږي په هغه لاره چرته لرې ځمه څنګه تا ته شم نږدې بخښنه غواړم نه ختمیږي فاصلې بخښنه غواړم او خاموشي شوه د محفل نه خندا لاړه ما د زړه وکړې کیسې بخښنه غواړم په کار نه وه خو ګیلې مې درته وکړې خو چې وشوې د هغې بخښنه غواړم په ما لګي جادوګره موسیقي ده ستا د خولې هره خبره موسیقي ده د خندا نه د مور زار شي خپله یاره د خندا خو د کافره موسیقي ده په تا مین یمه مجرم خو نه یم تا مې ګریوان یاره پسې نیولې په کوم ګزار چې په وجود خوږېده هغې ګزار ته هم ما زړه نیولې د چا په غم چې دردېدلی یمه هغو په اور پورې نیولی یمه دا ستا د مینې برکت دی یار او چې دومره لرې نه راغلی یمه د زرو قدر د زرګر سره وي هر چاته مه وایه چې ښکلی یمه تا راله ګوتې په مرۍ ایښي دي ځکه څه نه وایم غلی یمه د لاسو نښې د لالي خرڅوي چې لیونی د لاس بنګړي خرڅوي د ځینې خلکو له پیغور د لاسه راله د پوزې میخکې خرڅوي دلته نشته کلیوال محبتونه خلک نه کړي په یو خال محبتونه دومره خوږ دی چې دا نوم یې څومره خوږ دی ما لیکلي په دیوال محبتونه دومره خوږ دی چې دا نوم یې څومره خوږ دی ما لیکلي په دیوال محبتونه غریبي ده زه اوس لاړم بیا به ګورو رانه پاتې شو فی الحال محبتونه خو چې راشي چل د مینې به در ښایم ما ساتلي د سنبال محبتونه د چینې چینار کیسې مې اورېدلې څه د ویرې څه د ټال محبتونه او خیاله ځکه مې کور کلی ورته پرېښو رانه نه کېده د سوال محبتونه دغه خبرې چې جانانه پورې ورسېدې اوښکې مې لاړې د ګریوانه پورې ورسېدې هزار مې مه اخلې یقین وکړه چې اور به واخلې که زما چغې تر اسمانه پورې ورسېدې چې خاموشه د ټول ښار سړی یې مړ که داسې ښکاري چې د کار سړی یې مړ که هغه ما ستا نه مخکې چې ولاړو اورېدلې مې د یار سړی یې مړ کو چې د امن زمزمې یې غږولې هغه خوږ هغه فنکار سړی یې مړ کو چاته کړم نارې شاته ولاړ یم او داسې بې اثرې شاته ولاړ یم تا دلته د امن اذان کړی دی او ځکه درپسې شاته ولاړ یم زه چې مخکې ځمه راله خپې وښي زه ګورې په دې شاته ولاړ یم ما ته پکې لاره د مینې سمه که زه خو د تیارې شاته ولاړ یم او خیاله چې تر څو دې راکتلې نه زه به تر هغې شاته ولاړ یم